بچیان دا بچیان هم دي کنه یې دا له دې بل چرته له خو ای روشي او دې رانه شانو دا وګره نا وګره سیدی تیتی ولې مور ور فر بیا دانکی یې پرې کولو پر دا زما لوار زما ډیر ځا کو دې لوار دا تا میډم سره مو او چر څنګه دا